د آریانا نیوز قدرمنو لیدونکو سلام، اسلام حجاب یم د زیربنا د خپرونې په وړاندې کولو سره ستاسو په خدمت کې. قدرمنو لیدونکو، د افغانستان د ساختماني شرکتونو د اتحادیې یو شمېر شرکتونه ادعا کوي چې له تیرو 10 میاشتو راهیسې د مالیې وزارت په میلیاردونو افغانۍ پیسې نیولي او دغه شرکتونو په سلګونه پروژې څه تکمیل کړي دي، د حکومت او څه د تکمیلېدو په حال کې دي. دوی وایي که چیرته د مالیې وزارت د دوی پیسې ورنه کړي نو د خپلو ټولو ساختماني وسایلو سره به د مالیې وزارت مخې ته راشي او په لاریون به لاس پورې کړي. د همدغه موضوع د لاس پیناوي لپاره مو د افغانستان د ساختماني شرکتونو د اتحادیې رئیس محمد نعیم یاسین میلمه کړی دی چې نورې پوښتنې به له دوی سره شریکې کړو. یاسین صاحب پروګرام ته ښه راغلی. تشکر از شما. تشکر. یاسین صاحب محترم، په دې وروستیو کې یعنې په تازه داسې یو شمېر شرکتونه چې دولتي پروژې ترسره کړي دي او د هغوی پیسې د مالیې له وزارت سره بندې دي، دغه پیسې ولې بندې دي؟ ولې د مالیې وزارت یې نه ورکوي؟ او دا څونه وخت کېږي؟ د شرکتونو د مسؤلینو په وینا نږدې 10 میاشتې کېږي چې د دوی حتی د میلیاردونو افغانیو ادعا لري. هغوی دغه موضوع د تاسو څونه معلومات لري په دې برخه کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما به نمایندگی اتحادیه شرکت‌های ساختمانی افغانستان سلام خود خدمت شما و بینندگان تلویزیون آریانا تقدیم میکنم. البته یک تعداد از اعضای ما پروژه دولتی را اینا کار کردن و قرارداد اینا پروژه را گرفتن و کارهای خود تکمیل کردن. اینالی کمپانیایی که پروژه خود تکمیل کردن از مدت 10 ماه 8 ماه 9 ماه شده که اینا کارا رو تکمیل کردن اما پولشان داده نشده. قرار قانون تدارکات اینا باید 20% کار خود تکمیل کنن، باز انوایس خود میتن که با دولت پولشان بده، اما تو 20% باید پیسه دولت برشان بده. اما متاسفانه اینا 20% کار خود تکمیل کردن، انوایس خود دادن بر حکومت، خصوصا به وزارت مالیه. اونا پولشان گفته صبر کنین، یک چند وقت بعد، یک چند هفته بعد برتان میدیم. خب اینا چون طرفشان دولت بوده بازم کار خود ادامه دادن، پیش بردن، یعنی 40% 50% تکمیل کردن، بازم بلا اینوایس های خود که بر دولت دادن اونا تادیه نکردن. و وزارت مالیه میگه که ما چون پول نداریم در کد 20000. اما اینا اگه یا پول ندارن خیلی چطور قرارداد امضا کردن، چطور کمپنی‌ها را اجازه دادن که کار شروع کنن؟ خود د تدارکات و د قانون پر اساس هم تر هغو پورې چې بودیجه راونوځي د یوې پروژې لپاره آیا قرارداد ته ورکول کیږي؟ نه باید پیسه در بودیجه می باشه، بعد از او قرارداد امضا میشه، بعد از او اجازه کار داده میشه، به اینکه پیسه در اکانت است. اما یا به مو اساس اینا کار شروع کردن و پیسه خود مصرف کردن و حالی که به حکومت میان، خصوصا به وزارت مالیه که انوایس هایشان به وزارت مالیه است، وزارت مالیه میگه که پیسه در بودجه نیست. خب خیلی چطور پیسه نیست؟ وقتی که کار شروع شده وقت پیسه بود، خیلی پیسه چه شد؟ یعنی پیسه که در کد 20000 بود که برای می پروژه تخصیص داده شده بود، این پیسه خیلی چه شد؟ باید وزارت مالیه برای از اونا جواب بده. و اینا تنها کمپانی ها پیسه خودشان خو نیست، اینا از مارکت مال گرفتن، اینا کارگرها کار کردن، اینا بعضی کمپانی ها 100% کار خود تکمیل کردن، بعضی کس 50%، بعضی 20%. منتها یا از مارکت هم قصدار هستن و یا بسیار مشکلات دارن و باید دیس وزارت مالیه توجه جدی کنن و پیسه از یارا به هر شکلی که میشه تهیه کنن، چی از مدرک داخلی، چی از مدرک خارجی، از دونرها، از جامعه جهانی، از هر جایی که امکان داره، به اینکه اینا کار کردن. دولت مسئولیت داره که پولشان بده. اگه شما خبر داشتین در قرارداد ذکر است که اگه یک قراردادی کار خود به وقت و زمان تکمیل نمیکنه یا مطابق همون نقشه کار خود تکمیل نمیکنه از نگاه کوالیتی جنسیت، جریمه میشه و هر روزی که تال میخوره برای او باید جریمه بده. اما از این کمپانی ها تقریبا 10 ماه 8 ماه شده که پولشان تادیه نشده، حتی باید وزارت مالیه این خساره را به این کمپانی ها بتن. دغه کمپانی چې مثلا دوی پروژې پر مخ وړي، د
حساب شمیر یې څو ته رسیږي او د پیسې د تاسو ته طبعا د اتحادیه رئیس یاستئ حدود څونه دقیقا څونه پیسې دي ده؟ خود راست که امی کمپانی که عضو ماستن و ما از اینا معلومات داریم، اینا به صدا پروژه است که اینا تکمیل کردن و بیلیونات افغانی است که اینا قصدار هستند، یعنی حکومت از اینا قصدار است که باید برشان بده. اینا این تنها مسئله اقتصادیش است که اگر از نگاه ازی ببینیم که تقریبا مگه ما یک 500 کمپانی را بگیریم که امرای دولت کار کرده و اینا اوسط بازی 200 100 تا 500 کارگر داشتن کار میکردن در این پروژه. اگه اینا را ما 500 کمپانی را بگیریم 200 اوسط بگیریم تقریبا در حدود 100,000 نفر امیال بیکار شده. این تنها از نگاه اقتصادیش از نگاه امنیت اینا چی کنن؟ 100,000 نفر باید حکومت وظیفهش بود که پیسه را تهیه کنه برای جنوب به که چرخ اقتصادی هم فعال شود و در پولیش امنیت هم بیاد، در پولیش هم کمپانی هم ورشکست نشه و کارهای خود پیش ببرن. تر اوسه پورې د پیسو د نشتون له امله بعض ځینې کمپنۍ ویل کېږي چې ورشکست سوي حتی دروازې تړل سوي. دا خبره تر کومه حده صحت لري؟ نه بله، به که بعض کمپانی ها از نگاه مالی و قدر قوی نبودن 20% کار خود تکمیل میکردن باز پیسه میگرفتن. مقصد هم 100% بسیاری کمپانی ها نمیتونه پروژه را 100% از جیب خود یا از پول خود تکمیل کنن. مامدار از مارکت قرض گرفتن، از کمپانی که برشان سب کانترکتور بوده کار میکرد، چی برقی چی نلدوان دیگه، اونا آمدن از ماکم گرفتیشان پیسه شان بده. وامق به جانب است، به اینکه وام مجبور هستن که بر فامیل خود یاشه باتی خود بتن و کمپانی هم مسئول است که پول از وره بده و بسیاری کمپانی ها ورشکست شدن که حتی پیمن نداده دفترهای خود بسته کردن. این یک کار بسیار صحیح نیست از نگاهی. دغه پروژې ټولې د افغانستان د حکومت اړونده د وزارتونو پروژې دي او که د نړیوالو د ډونرانو هم یو شمیر د حکومت ترڅنګ د پروژې لري که د هغې د پروژو هم کومه برخه پکې شته؟ نه، این مسئله وزارت مالیه را که میگیم اکثریتش مسئله پروژه دولتی است، پروژه وزارتخانه است. مثلا چه قسم پروژه؟ پروژه ساختمانی مثال وزارت تحصیلات عالی است که برای مکاتب ساخته میشه، لیلی های پانتون ساخته میشه یا تامخانه، یا می پروژه بوده که مربوط وزارت معارف بوده مکتب ساخته میشد، یا مواد مخدر بوده که اینا کلیش مربوط دولت بوده که اینا اون پروژه را گرفتن باید تکمیل میکردن و بازش 100% هم تکمیل کردن. اما پولشان مانده که یک کلان بسیار مدرک بر دولت هم است، بر سکتور ساختمان هم است، بر اقتصاد هم است. یک تاثیر بسیار منفی کرده در مارکت فعلا. یوه خبره بله محترم رئیس صاحب، که چیرته په ټاکلي وخت باندې یعنی په دغه څو ورځو کې دغه د شرکتونو رئیسان ډیر توند غبرګون دي وکړو د پیسو د نه ترلاسه کولو په اړه، پیسې ورته ونه رسیږي، غبرګون به څه د دغه شرکتونو او تاسې د اتحادیې رئیس یئ، آیا تاسو تر اوسه پورې د مالیې له وزارت سره د دې موضوع د سپیناوي یا د دې ستونزې د حل لپاره کوم اړیکه نیولې؟ طوری که هفته گذشته این کمپانی‌ها بار دوم و بار سوم آمدن به اتحادیه که تقاضای همکاری و کمک شدن که باید چی کنیم که تا حال پیسه ما داده نشه. ما جلسه که هفته گذشته در اتحادیه داشتیم و اونا تقاضای زیاد داشتن که اگر دولت پیسه ما را نده ما تمام وسایل ساختمانی خود چی بلدوزر و کرین و موتر و دمترک خود از کلگیش میاریم دان وزارت مالیه استاد میکنیم، ترافیک بند میکنیم تا که پول ما را ندن. اما ما برشان گفتم نه، شما منتظر باشین، میشه که ما همراه وزیر صاحب مالیه جدیدن شروع به کار کردن، همراهشان یک ملاقات جور میکنیم، میتونیم که اونا را با تفاهم برسیم که یک راه، یک سلوشن، یک راه حل پیدا شود که برای زینا پول چی از مدرک داخلی میشه چی از خارجی میشه، این پول باید برای زینا داده شود. و قرار بود که دیروز چهارشنبه ما همراه وزیر صاحب مالیه دیدار داشته باشیم، اما متاسفانه وزیر صاحب مالیه فکر میکنم سفر به قندار داشتن، اونا اونجا رفتن. هفته نو باز ما میخواهیم که
تماس همراه وزارت مالیه داشته باشیم که از نزدیک با رهبری وزارت مالیه از نزدیک ببینیم و یک راه حل را پیدا کنیم. اگر راه حل پیدا نشد، کمپنی‌ها تصمیم گرفتن که ما میریم به وزارت مالیه، دیگه چاره نداریم. یو پوښتنه بله تاسو ویلې چې خصوصي شرکتونو پریکړه کړې چې خپل ټول وسایل راوړي. فکر کوئ دا ټولې پروژې په کابل کې ترسره شوي که د هیواد په نورو ولایتونو کې هم دغه پروژې ترسره شوي دي؟ نه، پروژه در ولایت هم است، در کابل نیست که اکثرا در ولایات هستند که مثال در مزار است، در قندوز است، در قندار است، در تمام ولایت افغانستان است. خود در کابل هم است، خب منتها کمپنی ها در منجا هستند، وزارت مالیه هم در منجا است، مرکز هم در منجا است، کلگی منبع هم منجا است و باید از مرکز کابل و از طرف مرکز وزارت مالیه است، باید از این طریق این موضوع حل فصل شود و ما هم تقاضای ما از وزارت مالیه هم است که ما باید هر چیز زودتر ببینیم و یک راه حل پیدا کنیم. یعنی تر اوسه پورې تاسې نه یاستئ توانېدلي چې د مالیې له وزارت سره خپله اړیکه ټینګه کوي تر څو دغه مشکل ورسره حل کوي؟ قرار بود که ما روز چهارشنبه ببینیم که سر این موضوع تو دیده نشده. همراه کمپنی ها، همراه وزارت مالیه بسیار رفت آمد زیاد بوده اما فایده نکرده. قرار بود که همین چهارشنبه همراه وزیر به مالیه دیدار شود. انشالله هفته دیگه یک تفاهم میکنیم که از نزدیک ببینیم و این موضوع یک راه حل برش پیدا کنیم. چرا میشه که وزارت مالیه مقدر پیسه نداشته باشه و یا کمپنی هم ضرورت دارن به پیسه، چاره ندارن. ببینیم که یک راه حل از چه قسم یک راه حل پیدا شود که هم هر دو طرف راضی باشه. تشکر شما. قدرمنو لیدونکو، بحث ادامه لري له یوې لنډې دمې وروسته. قدرمنو لیدونکو، موږ سره په دغه خپرونه کې د ساختماني شرکتونو د ټولنې عمومي رئیس میلمه ده او موضوع مو د یو شمېر ساختماني شرکتونه ادعا لري چې د له تیرو لسو میاشتو راهیسې دولتي پروژې بشپړې کړي یا د بشپړېدو په حال کې دي، خو د مالیې وزارت لخوا نه د دوی پیسې نه دي ورکول سوي. د همدې موضوع لپاره مو د افغانستان د ساختماني شرکتونو د اتحادیې رئیس میلمه کړی، ورسره بحث لرو. رئیس صاحب، دغه پروګرامونه چې د دولتي پروژې دي نو طبعا د اختیاري بودیجه وه. که چیرې بودیجه نه وه نو ولې دا قراردادونه وسول؟ که بودیجه وه نو بودیجه څه سوه؟ دا خو یو مشخصې پیسې وي، د مشخص پروګرام لپاره ځانګړې سوي وي. دغه پوښتنه و امی سوال اعضای ما میکنه، امی شرکت ها میکنن، به ای که بر شما معلوم است که واده که یک پروژه به داوطلبی گذاشته میشه، مالدار او پیسه زود در بودجه از در کود 20,000 باید باشه او پیسه وزارت مالیه. اینال این پروژه‌ای که شده اعلان شد و به کار گذاشته شد، اجازه کار دادن که شما بری کار کنین و یا را پورای خود دادن. مالدار پیسه بوده، بدون پیسه خود کس قرارداد نمیکنه، بدون پیسه کس اجازه نمیده که بروی کارهای پروژه را شروع کن. یعنی می سوال است که اعضای ما می شرکت های ساختمانی هم می سوال میکنه که چه شد پیسه. فکر نکوي چې په دغه تیر کال کې، تیر میلادي کال کې افغانستان له بیلابیلو ننګونو سره مخ و، د نړیوالو ځواکونو وتل او په افغانستان کې د انتخاباتي سیالیو کشوګیر. آیا څه فکر کوي دا پیسې حیفومیل سوي دي په دې کشوګیر کې؟ دیگه پیسه رفته، من نمیفهم که کجا رفته. اگه به باز مصارف دولتی مصرف شده باید وزارت مالیه جواب بده و بگویه که پیسه را ما از این کود کشیدیم به دینی مصرف رساندیم. اگر در اون رفته خیلی چی شد، پیسه چی شد و چرا این پیسه زیاد داده نشده؟ و این مسئولیت وزارت مالیه است و این مسئولیت دولت است که این را تعقیب کنن چی شد پیسه و باید پیسه از شرکت ها داده شد. آیا تر اوسه پورې تاسې د مالیې له وزارت له معینانو وړاندې نورو دولتي چارواکو سره هم د دغه ستونزې د حل لپاره هم اړیکه نیولې ده؟ فکر کوئ چې دا د تدارکاتو د قانون خلاف یو کار ترسره سوی د مالیې په وزارت کې؟ والا قانون ای خود من در تمام وزارتخانه پیش بود. امی وزارت مالیه مثال پیسه شانه یک ذره ناوقت، یک ماه بعد، دو ماه بعد برشان میداد. ای
اما این دفعه که هست تقریبا 8-10 ماه شده و وزارت مالیه میگه که هیچ پول موجود نیست در بودجه. این حاله که پیسه پول موجود نیست، چه شد پیسه و باید برازیا داده شه و یک وزارت مالیه مجبور است که یک راه را پیدا کنه و پیسه شرکت ها را بتن. اینمی راه را که پیدا کنه این راه چی خواهد بود؟ این راه میتونن که از باز بودجه های تخصیصی های مخصوص بگیرن و یکی امرای جامعه جهانی بشنن، امرای ورلد بانک بشنن، امرای بانک آسیایی بشنن، امرای USAID و دیگه دولت هایی که جهانی کمک کننده به افغانستان هستند و از اونا یک کمک تقاضا کنن که ما این یک مشکل داریم و این پیسه های ما مانده برای کمپانی ها بدیم. میتونن اونا شاید یک همکاری کنن، یک راه حل میتونن که وزارت مالیه حکومت را پیدا کنه، امکاناتش هست. یو پوښتنه بله، رئیس صاحب تاسو د افغانستان د ساختماني شرکتونو د اتحادیې رئیس هستئ. په تیرو 14 کلونو کې افغانستان ته ډېرې پیسې راغلې او ډېر رغنیز کارونه وسو د ساختمان په برخه کې، مګر د ټولو له کیفیت نه خلک شکایت کوي. اساسي علت څه و؟ اساسیش منیجمنت صحیح نه، کرپشن اینمی بسیار اساسی بوده. اولی که فساد زیاد بوده و پشت جنسیت کیفیت کار کس نگشت. اگر وزارتخانه پروژه خود تکمیل کردن دادن پشت کیفیت نانش، یا ای که کمبود انجینیرها داشتن، کمبود منیجمنت صحیح نداشتن که برن کیفیت کار مطالعه کنن. البته کل کمپانی ها را یا کل پروژه را نمیگیم که کلگیش کیفیت خراب داشته یا خراب بوده. د دغه تطبیق شوو پروژو ډیره برخه دا اوس د لمنځه تلو له ګواښ سره مخامخ ده. یوه ښه بیلګه یې موږ د سړکونو خصوصا د پلازمینې د سړکونو یادونه کولی سو. نو کرپشن آیا د افغان دولت کې که په ساختماني شرکتونو کې که نړیوالو ډونرانو کې چا کې؟ اگر بگوییم که اولی که منیجمنت صحیح نبوده، حکومت منیجمنت صحیح نداشته، اشخاص فنی نداشته، تیم منیجمنتی که کنترل کنن کوالیتی کاره، جنسیت کاره. یکی دومی که مسئله فساد بوده که پشت کوالیتی نگشتن، فقط اجازه دادن جور شده اوکی کردن و فساد بوده، کار تکمیل کردن تسلیم کردن خلاص. و سومی که اونا کمپانی ها معلومدار از دو طرف، باز کمپانی ها از هم دولت بوده هم باز کمپانی ها بوده که کمپانی بوده که اکثریتش عضویت ما را ندارن. اوی کمپانی بودن که بسیار ابتدایی بودن و حتی اونا کمپانی نیستن که این باز پروژه را که تکمیل کردن اونا تو دفتر هم صحیح نداشتن، تجربی هم نداشتن، فقط روی یک روابط پروژه را گرفتن و به دست دوم و سوم و چهارم دادن و کوالیتی و کیفیتش خراب. اما اعضایی که ما داریم اونا کمپانی ها هستن که امرای پروژه دونرای جامعه جهانی کار کردن، تجربه بسیار خوب دارن و همه چیز میفهمن و از نگاه کیفیت بسیار پیش هستن و از نگاه منیجمنت. یعنی تاسو د تاسو له خبرونه همداسې معلومیږي چې خپله د افغانستان د حکومت له خوا نه ورته ویل سوي و چې له کیفیت په سیدو نه مه ګرځئ، خو مقصد یو کار وکړئ. آیا همداسې ده؟ شاید یا بوده باشه، منتها مشکل زیادترش همین بوده که حکومت پروژه‌ای که اعلان میکرد اونا میگفتن ارزانترین قیمت. مسئله کیفیت مد نظر نبود، ارزانترین قیمت. و در ارزانترین قیمت کمپانی‌های بودن که اونا تجربه کافی نداشتن یا پروژه را گرفتن دادن به ارزانترین قیمت که در قانون تدارکات بوده که ارزانترین قیمت. اینال همو یک متل داریم میگه ارزان بی علت نیست، قیمت بی حکمت نیست. آیا د دغه پروژو د پلي کېدو له بهیر نه حکومت نظارت نکوه؟ نظارت میکردن، فساد بوده. نظارت خو میکردن، اگر فساد نمی بود مامدار به او باز پروژه‌ای که خراب شده یعنی نتیجه خوب نداده مامدار کمپانی بودن که پیشتر ما گفتم که اونا کمپانی فنی مسلکی نبودن، فقط روی یک روابط روی قیمت پروژه را گرفتن که البته اونا کمپانی بودن که نو ساختمانی رو شروع کردن، نو به عرصه
ساختمان آمدن که وای تجربه وسایل هیچ چیز نداشتن. نو بیا چې دوی امکانات نه درلوده، تجربه نه درلودله، ولې دوی ته قراردادونه ورکړل سي؟ یو برکت. او بل د افغان حکومت ادعا هم دغه ده چې ډیری وخت کې وي د بې تجربې او خراب کیفیت والا کارونه قراردادونه د نړیوالو لخوا نه ورکول سوي. خب یکی مسئله پروژه دولتی افغانستان است که روی روابط این پروژه خود دادن به کمپانیا. پیشتر که گفتم روی یک روابط بوده که یک تجربه داره نداره، این ظرفیت داره نداره، هیچ مطرح نبوده، پروژه را گرفتن. اما روی مسئله پروژه جامعه جهانی که است و بالکل علیحده است که دوام اولا بسیار خوب بودن، اما دوادی آخر بعضی مشکلات هم همراه کمپانی خارجی بوده در باز پروژه. مثلا چه قسم مشکل؟ مشکلی که بوده مثال اونام دوادای آخر پروژه از نگاه امنیت نتانستن که اینا برند از بالای پروژه خود. مثال پروژه یوسارمی بوده که در تمام ولایت افغانستان بوده، یعنی تا 2007 تا 8 اینا میتونستن که برند در سر پروژه کوالیتی کنترل کار پروژه را ببینن. اونجا یا اگه مطابق نقشه و استاندارد بود اوکی میکردن، اگه نمی بود اوکی نمیکردن، میگه فسر بغلطان اثر آباد کو یا ایرد جور کو. اما در این سالهای آخر چون امنیت بسیار خراب شد و این پروژه‌ای که اینا داشتن اینا نمیتونستن برند در بالای پروژه و یا از طریق باز نمایندای خود یا توسط اونمو راپوری که وامی آوردن اونا رو تصدیق میکردن که شاید اونو مشکل داشتن. رئیس محترم د روستۍ پښتنې په توګه بیرته راځم، کچېرې د مالیې وزارت د افغانستان د هغه شرکتونو چې ادعا کوي چې د مالیې له وزارت سره موږ په میلیارډونو افغانۍ بندې دي او که یې راته را نه کړي نو موږ به د مالیې وزارت خوا او شاته خیمې ووهو، پیسې در نه کړل سي، روستی غبرګون به مو څه شي وي؟ ما کوشش میکنیم که از راه بسیار گفت شنود از یک راه حل منطقی حل شود و بازم چون این شرکت هستن ما گفته نمیتونیم که اینا را شما منتظر باشین و با تصمیم خود اونا میگیرن و تصمیم گرفته میشه که چی کنه. اما کوشش میکنیم که از راه حل مصالحت آمیز و دولت تمام همکاری میکنیم که یک راه حل پیدا شود که از کدام مرجع بتانن پیسه را بگیرن. اگه 100% نمیتونن 50% از یک مرجع بگیرن بر زینا بتن که اقلا نمیام در چالش بیان، بعد از او میشه که باقی ماندیش یک راه حل دیگه پیدا شود. ډیره زیاته مننه چې موږ سره هم په ننني بحث کې برخه واخیسته. تشکر شما. قدرمنو لیدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې د زیربنا خپرونه چې تاسو ته وړاندې سوه. تر بیا مو په لوی الله سپارم. ښاد او بریالي اوسئ. د الله په امان.